داسې ښکاري لکه په احتیاط پلان شوی پوځي عملیات د ژغورنې ډلې خپل کار پیل کړی او لومړیتوب د زرافې موندل دی. دوی د لانګیشارو ټاپو په اوبو کې ګرځي او ژر هدف ته ورسېدل. دا زرافې په روتس چایلډ مشهورې دي. داسې ډول یې چې د ورکېدو لږ وخت سره مخامخ دي او لس کاله مخکې دې سیمې ته راوړل شوې دي. ګومان کېږي په افریقا کې یوازې 300 پاتې دي او څه ناڅه 800 یې په کینیا کې دي. ویل کېږي دا سیوا په نامه دا زرافه د حیواناتو تر ټولو ډېره زیانمنېدونکې ده چې دلته بند پاتې ده. سیوا له آرامېدو وروسته بل ځای ته په ځانګړي قفس کې وړل کېږي. یو مهال دا ځای لوی ټاپو خو د برنګو په جهیل کې د اوبو له ډېرېدو وروسته دا ځای اوس اوبو نیولی. دا ډول زرافې آزادې فضا ته اړتیا لري نو ژغورونکي یې هماغه ډول پراخ ځای ته وړي او مېلمه یې د دې هر څه ننداره کوي. سیوا بیرته وچ ځمکې ته ستنه شوه او خپل نوي کور کې خوښه شوه. تر اوسه 2000 ژغورل شوي او شپږ نورې به په راتلونکو میاشتو کې یوړل شي. د سیوا لپاره خورا مهمه ورځ او ژغورونکو ته د بریا یوه شیبه.